الله الرحمن الرحیم. په موبایل کې یو ډیره غټه مسله دا ده چې ډیر کسان هغه واقعي ډاونلوډر نه لري کوم ته چې دوی ضرورت وي. نن موږ درته داسې یو ډاونلوډر ښیو، په هغه باندې تاسو کولی شئ له یوټیوب نه، فیسبوک نه، ټویټر نه، ټیک ټاک نه او داسې نورو اپلیکیشنونو نه ویډیو ډاونلوډ کړئ. نو طریقه موږ سټپ بای سټپ تاسو ته ښیو چې څنګه موږ کولی شو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو او استفاده ترې وکړو. نو موږ سره پاتې شئ او هغه ملګري چې نه وي دغه ویډیو ګوري زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو د ځان سره لایک کړئ، تر څو پورې تاسو وکولی شئ چې د هغه اپلیکیشن چې تاسو ضرورت ده لاسرسی ولرئ. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه کولی شو یو ښه ویډیو یا آډیو ډاونلوډر ځان سره انسټال کړو په موبایل کې. زما په نظر له ټولو ښه چې دا بغیر له پیسو نه چې پیسې نه غواړي سنپ ټیوب ده. سنپ ټیوب چې ده دغه نه دا موږ له طریقې هماغه مختلفې دي، خو څنګه چې ستاسو موبایل کې موجود شو هغه صحیح طریقه دا وه چې تاسو ته اسانه ښکاري. خو موږ یې معمول په دوه طریقو باندې په اسوده راوړلی سو، یا یې له انټرنیټه ډاونلوډوو پلی سټور نه، یا د دوی د ویب سایټ نه، د هر یو سرویس پرووایډر د ویب سایټ نه، او یا یې داسې کوو یو ملګري نه یې په بلوتوت رالیږو. دغه طریقه چې ده موږ په بلوتوت باندې له یو ملګري رالیږلې، دا تاسو زده کړئ. یا بله انټرنیټ طریقه هم ډېره اسانه ده. کلیک کوو انسټال، یو څو ثانیې وخت اخلي. یو څو دقیقې به ورته انتظار کوو تر څو پورې چې دا ډاونلوډ شي، پوره انسټال شي. له انسټالیشن نه پس به بیا خلاصوو. مونږ کولی شو چې خپل لوکیشن اول آف کړو، ځکه دا معمولي لوکیشن ټریک کوي. کله چې لوکیشن ټریک کړي هغه ملکونو لپاره چې دا نه ده، بیا انسټالیشن کې مشکلاتو سره مخ کېږي او یا هم ډاونلوډ نشي کولی یا نور داسې مشکلات. نو ښه خبره دا ده چې انټرنیټ سره کنیکټ نه وي او دا انسټال کړئ، ځکه د افغانستان لپاره معمول دا اپلیکیشن نه ده. سنپ ټیوب په افغانستان کې کار نه کوي ځکه الاؤډ نه ده په افغانستان کې. خو کله چې موږ خپل لوکیشن چینج کړو یا څه وکړو له بل موبایل نظام ته راولېږو، بیا انشاءالله چې دوی کار کوي او موږ ترې استفاده کولی شو. دا په دوه طریقو باندې موږ استعمال دا طریقه بیا راځم دلته ادرس ته. ادرس باندې یا دا درې نقطې چې دي، په دې درې نقطو باندې مې کلیک وکړه. بیا ځم سنپ ټیوب ته. سنپ ټیوب ته چې زه لاړم، مخکینی ویډیو کې ډاونلوډ موږ ته راوستلی و، خو خیر د دې کې به بیا کوشش وکړو چې د ډاونلوډ باندې کلیک کوم. دا اعلان راځي، اعلان لرې کوم، دلته به دې کلیک کوم. ډایرکټ ماته څنګه کېږي دا ډاونلوډ کېږي. دا یوه طریقه. دویمه طریقه دا وه، زه راځم فیسبوک ته. دا فیسبوک ده، دغه سندره یا دغه ویډیو زه غواړم ډاونلوډ یې کړم. راځم شیر ته. کله مې چې شیر کلیک کړه دې باندې کلیک کوم. کله مې چې کلیک کړه دا خلاصه شوه. دا چې خلاصه شوه زه راځم دلته شیر باندې مې کلیک وکړه یا شیر ته لاړم، دغه درې نقطو باندې نقطو ته ځم. دلته راځم سنپ ټیوب ته راغلم. دا به اوس خپل سرچینګ وکړي او هغه اډرس به د دې راولي، کوم اډرس چې دلته موجود و. زه به دلته ډاونلوډ باندې کلیک کوم او ډاونلوډ باندې کلیک کوم. هر ورژن چې تاسو غواړئ، سایز یې چې هر څومره 144 پکسله، 240 پکسله، 360 پکسله، په هر یو باندې چې کلیک وکړئ. زه غواړم دغه وړوکی ډاونلوډ کړم. دغه یې طریقه وه. بله طریقه یې دا ده، زه راځم ډایرکټ سنپ ټیوب ته. سنپ ټیوب دلته راځم، زه ورته وایم یوټیوب یا هر شی چې تاسو غواړئ لاړ شئ هلته. یوټیوب ته چې لاړئ،
د دې جنا به هر ویډیو چې تاسو غواړئ ګوره دلته موبایل یوټیوب موږ ته سلیکټ کړی دا اعلان راځي معمول خو دا مشکل نه لري زه لیکم پښتو سانګ یا پښتو سندره هر شی چې تاسو غواړئ هغه سرچ کولی شئ یو ثانیه دوه یا درې ورته درېږو ځکه دا معمول انټرنټ سپیډ پورې تعلق لري که انټرنټ سپیډ ډیر تیز وي زر راځي او که ډیر تیز نه وي زر نه راځي زه غواړم د ګلپاڼې دغه ویډیو ډاونلوډ کړم دغه ډاونلوډ بټنه باندې کلیک کوم هر اندازه چې تاسو غواړئ د دې سایز زه وایم 360 دی دا ماته وایي د اعلان راغی د اعلان زه لرې کوم ماته ډاونلوډ خپله شروع کیږي دلته راسئ ډاونلوډ به تاسو ته ښکاره شي څو ویډیوګانې موږ ته ډاونلوډ کوي دغه یې طریقه وه او تاسو کولی شئ په همدغه طریقه باندې هر قسم ویډیو چې وغواړئ ډاونلوډ کولی شئ